ډېرو پیغلو په غېږ کې ګرځولی دا د کومې زمانې منګی دې مات که اوس به څه کړې بهانې منګی دې مات که له باندې مې ستا د محبت نه انکار نه راځي څنګه به دې هېر کړم ماته چل د دې کار نه راځي د لالونو قدر د خپرونې درنو مینهوالو سلامونه نیکې هیلې احترامات قدرمندو ملګرو د موضوع وروسته یو ځل بیا د یو بل شاعر سره ستاسې په خدمت کې حاضر یو د دغسې خړو خړو غرونو د دغسې خړو خړو دښتو بنډارونه او ناستې ډېر خوند کوي او بیا پوهان هم وایي اکثره ستوري چې دي او غمي چې دي هغه په دغسې تورو تورو غرونو کې پیدا کېږي نن مو په دې تورو غرونو کې د پښتو د ادب یو بل پتنګ د پښتو د ادب یو بل بلبل د ځان سره په دې خپرونه کې حاضر کړی دی او د ده خوږه شاعري په تاسې باندې اورو امان مسرور چې زما تر څنګ ناست دی ده هم د شاعرۍ ډګر ته نوي رادنګلي دي نو راځئ درنو ملګرو زه خبرې نور نه کوم او د امان مسرور صاحب څو شعرونه او د ده ترنم په تاسې باندې اورو مسرور صاحب خوږ غږ لري او د ده د خوږ غږ نه خوند واخلئ مننه زه هم په خپل وار سره تاسو ته او د لالونو د قدر د خپرونې ټولو کتونکو ته سلامونه وایم د درنو لیدونکو په نمایندګۍ درته زه وعلیکم السلام وایم مسرور صاحب بې له ځنډه راځو ستاسې څو شعرونه په لیدونکو باندې اورو په تور تم او ستمونو کې راګیر دی په تور تم په تور تم او ستمونو کې راګیر دی چې پښتون د نغمونو کې راګیر دی په قدم قدم چاودنې او مرګونه په قدم قدم په قدم قدم چاودنې او مرګونه په قدم قدم ورونو کې راګیر دی دا د چا د خولې خیرې ورته وتلي دا د چا د خولې خیرې ورته وتلي دا د چا په ازارونو کې راګیر دی لویه خدایه له هر غمه په امان کړې لویه خدایه له هر غمه په امان کړې لویه خدایه عذابونو کې راګیر دی او مسرور دواړو خپو نه خطی دی هم ستا دی مسرور دواړو خپو نه خطی دی هم ستا دی ستا د زلفو په دامونو کې راګیر دی د جانان په څېر نازونو مکړه راشه د جانان په څېر نازونو مکړه راشه انتظار دی مرګیا زما خوښې او چې د قوم د اتفاق غم در سره دی چې د قوم د اتفاق غم در سره دی په دې کار خو نو سړیا زما خوښې او دغه خړې دښتې تا څومره ښایسته کړې دغه خړې دښتې تا څومره ښایسته کړې چې هر وخت وای پسرلیا زما خوښې دغه خړې دښتې تا څومره ښایسته کړې چې هر وخت وای پسرلیا زما خوښې او تا ته څوک وایي چې دومره ښکلی نه یې تا ته څوک وایي چې دومره ښکلی نه یې لکه ګل غوندې لالیا زما خوښې او چې په سپین جبین یې ول په ول زنګېږي مننه چې په سپین جبین یې ول په ول زنګېږي د جانان توره پیکیا زما خوښې او د مسرور په خوله دې ولې یقین نشي د مسرور په خوله دې ولې یقین نشي باور وکړه لیونیه زما خوښې ډېره زیاته مننه مسرور صاحب لیدونکو به د نوو شعرونو او د دکلمه نه خوند اخیستی وي مسرور صاحب لیدونکو ته مو دا هم ویلی دي چې مسرور صاحب یو خوږ غږ لري نو د ترنم مینهوال به په تمه وي راځئ نو درنو لیدونکو ته خپل خوږ غږ کې څو اشعار وړاندې کړه تشه راغلې له چینې منګې دې مات که اوس به څه کړې بهانې منګې دې مات که تشه راغلې له چینې منګې دې مات که اوس به څه کړې بهانې منګې دې مات که ډېرو پیغلو په غېږ کې ګرځولی ډېرو پیغلو په غېږ کې ګرځولی دا د کومې زمانې منګې دې مات که اوس به څه کړې بهانې منګې دې مات که
وربل باندې د ښکتا اوبه راغلې په وربل باندې د ښکتا اوبه راغلې په ټټر دې بهېدې منګې دې مات که اوس به څه کړې بهانې منګې دې مات که تشه راغلې له چینې منګې دې مات که اوس به څه کړې بهانې منګې دې مات که مات کو دی دا گهیس په قبر کې دا مات کو دی دا گهیس په قبر کې دا کدا شیند جګې خولې منګې دې مات که اوس به څه کړې بهانې منګې دې مات که ډیره زیاته مننه مسرور صاحب. دا خو د حیات الله گهیز صاحب بیتونو خپل کوم غزل درسره شته چې لیدونکو ته یې په ترنم کې واورئ؟ ډیره مننه نصیب صاحب. خپل یو غزل دی راسره دام په اورېدونکو واورم. مهرباني. خوله باندې مې ستا د محبت نه انکار نه راځي څنګه به دې هېر کړم ماته چل د دې کار نه راځي خوله باندې مې ستا د محبت نه انکار نه راځي څنګه به دې هېر کړم ماته چل د دې کار نه راځي ته چې رانه لاړې له تا وروسته داسې شوی یم ته چې رانه لاړې له تا وروسته داسې شوی یم ویره مې ترې کېږي په انسان مې اعتبار نه راځي څنګه به دې هېر کړم ماته چل د دې کار نه راځي مینه خرڅوم نه مینه اخلم په خندا یې ویشم مینه خرڅوم نه مینه اخلم په خندا یې ویشم دا مې کاروبار دی راته بل کوم روزګار نه راځي څنګه به دې هېر کړم ماته چل د دې کار نه راځي بې له غمه چرته یې پکې بله سودا ونه کړه بې له غمه چرته یې پکې بله سودا ونه کړه ښکلي خو دې نور زما د زړه په بازار نه راځي څنګه به دې هېر کړم ماته چل د دې کار نه راځي خوله باندې مې ستا د محبت نه انکار نه راځي څنګه به دې هېر کړم ماته چل د دې کار نه راځي زه خو دې خپل نه سړي د زړه د لاسه ستړی یم زه خو دې خپل نه سړي د زړه د لاسه ستړی یم څه ورسره وکړمه مسروره په لار نه راځي څنګه به دې هېر کړم ماته چل د دې کار نه راځي خوله باندې مې ستا د محبت نه انکار نه راځي څنګه به دې هېر کړم ماته چل د دې کار نه راځي اوس مې راټول کړه چې ذره ذره دې وشیندلم څه په نخرو او په مزه مزه دې وشیندلم دومره دې خور کړم چې مې خپل وجود ته لاس نه رسي دومره دې خور کړم چې مې خپل وجود ته لاس نه رسي ښه زور دې راکه او دانه دانه دې وشیندلم د انتظار په اور دې ونیوم هیرې دې کړمه د انتظار په اور دې ونیوم هیرې دې کړمه د بېلتانه په باد میده میده دې وشیندلم زه ستا د لاسه هره ورځ په څو مرګونو مرمه زه ستا د لاسه هره ورځ په څو مرګونو مرمه زما غربته ښه تیکه تیکه دې وشیندلم او لکه بدرنګه تصویر ستا لاسو کې درغلمه مننه لکه بدرنګه تصویر ستا لاسو کې درغلمه چې خوښ دې نه شومه پارچه پارچه دې وشیندلم او راته رامخ دې که د خلکو پام اوس ماته اوړي راته رامخ دې که د خلکو پام اوس ماته اوړي مسرور دې داسې په ښکاره ښکاره دې وشیندلم